بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نو وړاندې خو احساس پریدی د واده مبارکی ویم او بیا د زید خاموش سیب ډیر زیاته مننه کوم چې دومره خپل پروګرام را جوړ کړو مالې پکې بلنه را کړه د غزل نمک کې اوسو شیرونه دي چې خو یو ورځ ددا یو ورځ به ناکام وکړم لږ انتظار دی سبا اوس سبا ماښام وکړم او خماریان ټول رانه چاپیر شي راته غوږ ونیسي زه چې په شیر کې لږ صفت چرته د جام وکړم او مرګ راځه چې دواړه زو د دې سپېره محلته ته به خپل حق پوره کړي زه به لږ ارام وکړم غزل دی چې ستا حسن به مې ووژني خونکاره ښاپیریا ته مه راځه زموږ د کور په لاره ښاپیریا ستا حسن به مې ووژني خونکاره ښاپیریا ته مه راځه زموږ د کور په لاره ښاپیریا مخلوق را پورې خاندي مړه بس کرا په خلا شه جولۍ درته غړومه زما یاره ښاپیریا مننه تاسو مخلوق را پورې خاندي مړه بس کرا په خلا شه جولۍ درته غړومه زما یاره ښاپیریا او کمینې ته دې زړه نه وینو هسې وایې زار شم جهانا کمینې ته دې زړه نه وینو هسې وایې زار شم والله زړه به مې وچ وي له انکاره ښاپیریا او ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکاري ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکاري شغلې دې پورته کېږي له رخساره ښاپیریا او مننه ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکاري شغلې دې پورته کېږي له رخساره ښاپیریا او نه مه کوه جانانه ستا سینګار ته حاجت نشته نه مه کوه جانانه ستا سینګار ته حاجت نشته ته داسې هم ښایسته یې بې سینګاره ښاپیریا صحیب ستا د شعر په اورېدلو کې نشه ده شعرونه دې ټول ډک دي له خمار ښاپیریا ډېره زیاته مننه